نو د دې مطلب دی چې مونږه د ټیکس په غلا کې انوالو یو هر کمپنۍ خپل اکاونټ په خپل حساب سره مینټین کوي او دا ټول د ټیکس ډپارټمنټ سره په یو ځای باندې کیږي په دې خبرو ته نه پوهیږي ځکه چې تا چرته بزنس نه دی کړی خزه بابا که زمونږ د کمپنۍ غلا ثابته شوه نو بیا به څه کیږي نو نو څه نو هیڅوم نه ستاسو خیال دی چې په ټیکس ډپارټمنټ کې ټول خلک ایمانداره دي یو نه یو ماسټر دی دیو په خپله مونږ ته ټولې لارې ښیي فکر مه کوه هیڅ پم نه کیږي خو بس دومره به کیږي چې د دوی فیس په لږ زیاتول غواړي بس اوس څوک داسې کس به هم وي که نه چې هغه فیس نه اخلي وی پکې وی پکې خو ډېر کمتر وي دا هغو ډیل کول هم مال راځي ته فکر مه کوه ښه تا ته یاد دي که نه چې ماښام مونږ یو پارټۍ له ځو جی یاد دي راته بابا ستاسو باور دی چې جواد ماښام به پخپله وګورې اوکې ډېرې مزې اخلي کارټون ګورې یو ګیلاس اوبه راله راوړه یخې راوړه ښه ګوره یو کار وکړه ته د هغه لور ټارګټ کا اسې پسنه سه بانا دوه درې سپېډې وړه ورکا بیا وګوره څنګه تېښته کوي مور پسې دای ستا مور تا ته خو دلی نه دی یو کار هم سم نشی کوله یو ګیلاس اوبه چالا نشی ور کوله بیکاره صرف روټای خوړل دل درزی پته نه چې څنګه خونه ورته کړی دا یو ګیلاس اوبه چالا نشی ور کوله زه اوس ټیکی هم جواد ها دا خو ډیره ښه خبره ده کنه نن سبا کی دیشی چی ما ڈسچارج ہم کی انشاءاللہ تاسو انکل سره سا خبر خو ندا کڑے نلا موقع ندا ملاو شوی دا خبرو نن چلاڑ چا مو پا کما جواد پلیز تاسو خواہوی سر سا خبر مکوے ولی بو سر نکم سا خبرہ ہاں اسیم سمن ما وسیو فیصله کړی دا اسلام علیکم وعلیکم السلام تاسو دلته ولی ناسی ای بس هسې ظلم غوښتلو روټه یو خوړه جی بابا نن انټی دا هم بابا ته هیڅ موایا زبور ته وېما بابا نن انټی اپی الا دا ستادی گوتی لیسی چل شوئے دے بابا آپی نے یو گلاس سماج چھو آنٹی آپی ڈیر زیادہ ہوا دا سباہت پتا لا سوچت کو زدر توے مکنہ بابا آپی دا شیشی ٹوٹی را ٹولا والی نو یو ٹوٹا دا آپی پا گوتا والا گی دا دا آپی دا گوتی نا دوم را ڈیر روی نا ہو بای دا او آپی جڑلی ہم ہو تا تر دے ہر سکول اس سے ضرورت تو زڑ گیا خا تا سدل تکین از اس سے سبا سر خبر کوم رازم اوکے تا تا چا ویلو چھ بابا تا ہوا آیا ضرورت او بابا تا دا ویلو گینی انٹی بتا رہا اور زوالی تا لے شرم نظر زی سباحت اوڑی کی خبر باندې تا غیم اشو ملے سپیڑے ور کڑے س چلو شو سلمان واڑ چورانے کینو اخوی تا سزا ہم ملاوی گی بگ ڈیل داسی کما غلطی کڑے واگے سلمان ہغی گلاس مات کڑیو او ز جو بل کی دے ہم شما پتا س شوی خون دی کنا الٹا د گلاس پ ٹوٹو چتور دا غی کو د خوک شوی دا او ہو اجزا ہغا ٹوٹے تا مو چتور شوی سباحت او چ ز خوک شوی وینو او
او تا خود ما هند پر هر دک تو زحمت هم نہ کو سس خبرم چا غ جوبل چویدا اغیلا پکارو چ خیال کوله شیم اون یو صباحت اور کی خبر وانی تا پا اغیلا سوچت کو ما پا اغیلا اس نریشوت کڑے دا اغی مور پا اغیلا اس نریشوت کڑے سلمان زده هغو مور نیم او دا خبر ته یاد ساته هغه چې کله هم څه غلطي کوي نو وه حل بخوري وه شوې ته خبردار خبردار که نن نه پس تا چرته زما بچو ته لاس هم ولګو ګینې زما نه بد بسوک نه یې پوه شوې ما او راحل د مور سره خبر وکړه هغه د دې لپاره رضا هم ده خو سا دا دا ته رښتیا وې آنټي سمن سره زما واده ته رضا شوه سل فیصد خو د هغې څه شرطونه دي او په هغې کې څه خبرې هغه دي کومې چې ما او راحل تاسو ته کړې وې زه به د هغو هره خبره منم هر شرط پې منم منظوره ده ماته هغه میلاویدل غواړي اوس میلاویدل غواړي تاسو سبا سهار راشئ زب ان شاء اللہ راشما تھینک یو تھینک یو مورے د سمن بدا ہر سخ وخت نشی نہ دی خوخی یره زمونګه کله دا هر څه خوخ دی د مجبوری په حالات کې دا هر څه کو فرض وکې کو جواد را هر څه اوم کړل نو بیا وسه کیږي یره ته خو بالکل هغه بوډا پیژنې نه زه ډیر په ختوګا پیژنم مړ بشي هغه خو جواد لا بچره هم بیل کاروبار ورنه کی خو مورې د دې ټولو نه مونږ ته څه فائدہ وی زما مقصد خدا دے چې اغه پلار او زوی د یو بل نه بدګمانه شي او ټول ژوند دوی د یو بل سره ختی وي تا ډیر ګران ده مورې ناممکن خو نه ده کنه چې بس یو زل پزړه کې خیره راشي د اغه نه پس په ز زړه دړې وړې کم اتا بجی شوی او استاد زویلا نه دی راغله په شاپینګ کولو کې وخت لګی کنه را بشی دو زل فون راغ د جبران هغه ول تر رسیدلې دي مونږ به مور رسیدو او سانیا هم لا نه تیار شوی هغه تیار ده بس راضی جواد ته فون کوي ته پوسو کوي چرته دی هغه حکومت د وخت نه فون به زیر روان دی ہلو شاپنگ وکو تا جی وکو ما شاپنگ لس منٹ اوکے درزم کوتے انشاءاللہ ذرا رسا اوکے اللہ پامان ورشا جواد تم لارشا پا اسٹیج باندھ کے نا زولی کے نندا گے سرا یار بچیا دانن سرپرائز دے ستا دا پارا جواد مونگستا وادا دا زویا سرا کو سا زما وادا زویا سرا سا سوا ایتا سو کم آن بچے نا وقت کی گی
ټول خلک سره د زویاستا انتظار کوي. بابا کدا ټوغې نه دي کنه، نو زه دا واده بالکل نه کوم. تا پخپل د زویا سره لوس کړی و؟ کم لوس کړو ما د زویا سره؟ ګوره بابا، مور زه د سمن سره واده کوم، د هغې نه علاوه د بل چا سره د واده سوچ هم نشم کولی. زه له ورشا او په سټیج باندې کېنا، ستا واده په وس او په دې ساحت کېږي؟ داسې بالکل نه کېږي بابا، د زویا سره دا واده نه کوم. جواد، خپل د پلار د عزت څخه خیال وکړه، داسې مونږ د ټولو مخامخ مه شرموه. د په منځ کې مه راځه سیدا. زه تاسو شرموم مورې؟ تماشا پخپلا بابا د خپل عزت جوړې د ټولو مخکې. انکل، تاسو جواد باندې زور ما چاوي. زویا، دا د دې پلار زوی خپل په منځ کې معامله ده، د دې دواړو ترمنځ مه راځه. نه بابا، دا زمام معامله ده. زوز دې معاملې نه نشم اوسېدې. یاره بچے، زه ورشا او په سټیج باندې کېنا، دې به هم هلته راځي. دا واده به اوس کېږي، هم ستا سره به کېږي او په دې ساحت به کېږي. ما له واده نه دي کول بابا. ته به د زویا سره واده کوې کینې؟ زه به تا د خپل کاروبار او د جایداد د هر شي نه حق کما. او نه ستاسو جیداد، خو بالکل به واده نه کوم زه. او تاسو هم پلیز زید دی زینا. هیڅ واده نه کیږي دلته. آی ایم ریلی سوری، زه معذرت غواړم ستاسو نه، خو دلته هیڅ واده نشته دی. نه واده شته دی او نه کېدی شي. زه ټول خپل کورونو ته ورې ګټ. بابا پلیز حسار شي، ډیره وشوا پرې دی چیزی. بابا اوس مونږلم تل پکار دی زینا. نواز، زبا دا بیزتی ټول عمر یې رنه کم. مایا، ته زویا ځان سره دننه بوزه. مونږله دا خبره هیرول ندی پکار. جواد رو سم ماشوم خو نه دی چې د سمن نوم به والي او هغه به اوغولېږي. هیڅکله به هم نه غولېږي. که د خپل پلار سره ورختو که نه، نو د هغه تمه به نور هم سیوا شي. نور د سه شي تمې؟ زه خو به بالکل د خپلې لور واده د اغ بې قدره سړي سره ونه کړم. مورې، وسه پورې خو سمن هم نه ده رضا د دې دپاره. زه خو په دې نه پوهېږم چې مونږ ولې په دې خبره دومره غور کوو. زمونګه اصل مقصد خو پلار او زوی د یو بل نه بدګمانه کول دي او جنگول دي، بس. ګوره ترور، کچری دا گیم پلین زمونږ دی کنه، نو مونږ به صرف په مخامخ سیدونو باندې نظر ساتو. بخیر اختیا، کچری دا غیو د جواد رو په منځ کې خبره روغه شوه، نو جواد رو به خپل پلار سره خبره څنګه کوي؟
دا هر څه ټیک دی خو ټول نه ضروری خبره دا ده چې دا ټول هر څه مونږ له ضرب کول پکاري څومره چې نا وخته کېږي نو سیزونه به بدلېږي او دا هر څه به ډېر زیات ګران شي زموږ دپاره ښه نو بیا څه وکړو مونږه جواد روله د دې خبرې باور ورکول دي چې مونږ ټول د هغه د واده دپاره تیار ناست یو که چېرې هغه د خپل پلانه کاروبار جدا کړي نو دا واده به په رزو کې وشي مونږ هغه راغوښتی دی که نه سبا نو سبا به ورسره خبره وکړو سبا به د هسپتال نه سمن هم راشي او د هغې د راتلو نه مخکې مخکې به د هر څه مونږ له ختمول وي ټیک ده جواد سره به زه په خپله خبره وکړم نه مورې جواد ورور سره به اول ما او راحیل خبره کوو د هغې نه پس به تاسو ته دې خبرې تصدیق وکړي ټیک وی ته داسې به د هر څه نیچرل هم ښکاري ځه څنګه چې ستاسو خوښه وي کله به راځي هغه ما هم ستاسو په حق له سوچ کو جواد دا خو خوشبختی ده زما چې ستا زما په مینه باندې یقین راغی سمن د څه پاټې نه راغلې ته ټولو نه په پټه دالته نه راوتختی دي نه سمن نن نه نن نه د چا د یری نه په تیښته او نه په غلا بلکې ټولو په سترګو کې مې سترګې واچولې او انکار مې وکړو نن زما واده نن د زویا سره شومنګا بد ګمانو سب کړي زویا تاسو وکړل تا جبران تا دې زما دې لور زویا قاتل دا دې زما دې زویا قاتل سب دې نه پریدم اشاب اونې سا دې دې ستا دې خور قاتل دې طالب د خپل پلار نه ځان بیا لولوي د سمن سره د واده کولو د پاره دا زما وړومبه او پونیا دې شرط ده شومنګا بد ګمانو سب کړي